رومانتيك او يو ده عاشقي غزاله ده او شاعريه متوله عاشق انا ده ده يو رومانتيك سونغ دي خلا نو ده كده ليس شي ده مين النشاوي ده ده يو شاب ايش في سري جو دي ده غنى شاعر ده دي فيديو تاسو چرته شوت کړل دې ویډیو په لاس انجلس کې شوټ شوی ده. دا دوه تاسو څنګه راځو چې کړي لکه کومه پوئټری دستا سو شاعري دستا سو هغه او بیا دا ویډیو. د دې چې نن ورځ مارکیټ ډېر کمپټیشن ډېر دی په شي کې او موږ الحمدلله افغانستان د افغان میوزیک انډستری کې نن ورځ موږ ډېر لایق او قابل هنرمندان لرو او هر یو غواړي چې یو مودرن غزل مارکیټ ته راوباسي. د خپل مینوالو لخوا د تسنګ ریسپانس ملاويږي په دې سندره باندې خو که د فیسبوک د تاریخ خبرې د سره کوم ما د مینوالي د خاص خدو دی ریسپانس ډیر عجیب پوزټیو دی ما اصلا دغه نه توقع نه درلودل سم را روان دی بیا د دینه پس هم په سبانه کار پیل کړي دي bale یو نوې غزل د پښتو راوځي اوس هم ډېرې رادیوګانې په افغانستان کې پلی کوي ولې چې اول موږ د رادیو زما غزله مخکې تر دې چې دغه د نشه غزله ریلیز شي زموږ هغه غزله ولې چې کبر سانګ دی مست منګی بر وړې دی هغه غزله ریکارډ شوې ده مارکیټ ته راوتلې ده ولې فقط رادیوګانې کې پلی کېږي مننه عرفشه شفا یو جهان مننه راسه چې نشه کې دی حال وګورم